تاسو دغه تاسو ښکاری جی دا بلیک بورډ دی او دا دی سکول بورډ نه دی دا په دې حجره کې جوړ شوی دی دا بلیک بورډ دا کور دی که چېرته دا کور نه وي نو اخر دې ماشومانو به دا بلیک بورډ بیا د کوم ځای نه راوړي دغه ځای چې کوم ماشومان دي هغه راځي په دې ځای کې سکول وي او چې کله هم په کلي کې یو مړی وشي یا نور داسې څه غم خادي وي نو بیا د دغه ماشومانو درې او څلور ورځې چوټي وي چاردیوالي شوي ده سکول دغه پکې نه دی جوړ شي کې لاسونه جوړول پکې پکار دي لکه چې کې لاسونه جوړ کړي سکول جوړ کړي بلډنګ جوړ کړي ولې دا خو اجره ده کنه دا چې کله غم وشي نو درې ورځې بیا زموږ سکول لکه بندېږي د 2004 کې تاو شوی دی او تر اوسه پورې داسې سوارلسم پنځلسم کال شروع د دغه بیلډینګ زمنګ د حکمرانانو دی وجه او زمنګ د بټګرام چې ټیکداران دي د غو د غفلت دی وجه تر اوسه پورې دغه بیلډینګ تیار نشو موجود دی بل ازه موجود دی دا څنګه غنی چې زه نشتی یا صدا مساله ده چر دی ولی شیخ خو کله زیری او کاغه پکې اخلی پکې خی او تغه زین هغه به ډیر خبري چې کوم د غیب مخترش شي سی شو ان شاء الله خو به خو بیا بم دغه زه موږ هم تاسو ته خو خو بیا به ان شاء الله د دې سکول چې کوم ټیچران دی او د دې چې کوم بچی دلته پڑھای کی هغه دلته ناس کی نو هغه ټایم کې موږ هم راځو خصوصي چاپه به لګو هغه به تاسو ته هم خبرې دی او چې مطالبه یې هغه بم وي دا خو نن موږ ناسا په غونې راغلی او د فل حال دا ټایم چې کوم دی سکول چوټی شوی د ماشومان او ټیچران تل کورونو ته هغه پرایمری سکول چې کوم د زلزلو په وخت کې راوتاو شوی او در دې په ځای باندې زمونږ د کلي کوم ماشومان دی هغه ځکه ته زمونږ د کلی مین حجره ده په هغې کې ناستې دغه شاته ویډیو کلپ تاسو وکته چې هغه موږ دغه خپل د کلي پیشوړو چې کومه حجره ده په هغې کې دغه ماشوم